خپلواه هدایت نامه کې رسانیو ته ویلي چې ټي وي چینلونه دي داسې ډرامې او پروګرامونه نه خپروي چې په کې ښځو هم کردار ادا کړی دي. طالبانو ویلي هغه بهرني دفتورونه چې د پردیو کلتور او دودونه په افغاني ټولنه کې خپروي او د ټولنې د بد اخلاقۍ سبب ګرځي باید نشر نه شي. د افغانستان لپاره د امریکا ځانګړی استازی ټام ویسټ به راتلونکي اونۍ قطر دوحا ته ځي او هلته به د افغان طالبانو د استازو سره لیده کاته کوي. د رویټرز خبري ادارې تر مخه دوی به په خبرو کې دوه اړخیزو اړیکو او ګډ مفاداتو پر سر بحث کوي. دا خبره د امریکا خارجه وزارت ویان نیټ فرایز خبري کانفرنس ته د وینا په وخت کړې ده. د زیاته کړه په خبرو کې به د ترهګرۍ مخنیوي او د افغانستان د امریکایي شریعت لرونکو او هغه افغانانو چې ورسره امریکا د افغانستان د ژمنې کړي هغوی ته د لار ورکولو په سر باندې به هم بحث کې خبرې کېږي. د پاکستان حکومت مخالفه ډلې ائتلاف پی ڈی ایم مشر مولانا فضل الرحمان ویلي کل 2013 عمومي انتخابونو نه وړاندې د هغې وخت سیمجسټس صاحب مثال په اړه خپور شوی راپور چې پکې هغه د میا نواز شریف او د هغه د لور مریم نواز جیل ته د لیږلو خبره کړې. اوس هغه په خپل ځان د اولس باور پر ځای کولو لپاره کار وکړي. مولانا فضل الرحمان دا خبره په داسې وخت کړې چې د نیوز او ورځپاڼې یو خبریال انصار عباسي یو پلټنه کوونکی راپور چاپ کړی کوم کې چې هغه د ګلګت بلتستان ستر جج رانا شمیم د خپلې وایي چې د خبرې ګواه دی چې په پخواني چیف جسټس صاحب نثار د هایکورټ یو بل جج ته امر کړی وو چې نواز شریف او د هغه لور دی د کرپشن په مقدمه کې نه خوشې کول کېږي. ښاغلي صاحب نثار دغه خبرونه رد کړي دي. د دې یوه ورځ وروسته هغه اډیوي غږ هم خپور کړی شوی چې په کې پخواني چیف جسټس د بل کوم تن سره خبره باندې مشغول دی. پی ڈی ایم د غونډې د عدلیې په ازادۍ پوښتنې راپورته شوي او باید چې عدلیه خپل باور پر ځای کولو لپاره په عملي توګه باندې کار وکړي. ده وویل په هیواد کې د جمهوریت او منتخب وزیر اعظم پر ضد د دغه سازشونو په نتیجه کې دې وخت د پاکستان اولس د ګرانۍ، بېروزګارۍ او اقتصادي بحران سره مخ دی. تازه شوي اصلاحات د پاکستان د انتخابي کمیشن یو بریک بللی دی. ده وویل چې د ملک آئین الیکشن کمیشن ته یو آزاد حیثیت ورکړې وو خو د نو اصلاحاتو سره هغه حیثیت د دوی څخه واخیستل شو کوم چې دوی ته د قبلولو نیول نه دی. د وایس آف امریکا ډیوا ریډیو خبرونه مو اورېدل. تاسو وایس آف امریکا ډیوا تازه خبرونو او معلوماتو لپاره تاسو د وایس آف امریکا ډیوا فیسبوک، ټویټر، انسټاګرام او د ډیوا ویب پاڼه کتلی او اوریدلی شئ. زمون اوریدونکو د وایس آف امریکا ډیوا ریډیو سره نه پرونو ته وګورئ. د نیم ساعته خبري خبرونه په صرف کې زو د نن ورځې مهم راپور کولو ته د یوسف سلید نړیوالې ادارې خبرداري ورکړه. بندیزونه او افغانستان ته کومک بندولو د افغانانو په شتون کې تل وایي ځکه کړي. د یوسف سلید نړیوالو اشارو لپاره د کومې مشر د ملک سکیل احد ویلي د شپږو ورځو پورې په ځایي روغتونونو کې د خلکو بدحالي کتلې ده. په دې هکله د وایس آف امریکا راپور تاسو زموږ همکار فواد وړاندې کوي. د امریکا د خارجه وزارت ویاند انرژ پرایس د نهي اتې شنبې په ورځ وویل چې د افغانستان لپاره د امریکا خاص استازی ټام ویسټ دا آینده هفته کې به دوحا ته ولاړ شي او هلته به د طالبانو د مشرانو سره دوه هفتې ملاقاتونه وکړي. انرژ پرایس خبریالانو ته وویل هغوی به د افغانستان په حوالې سره زموږ د اهمو قانوني مفاداتو په اړه خبرې وکړي چې په کې د ترهګرۍ سره مبارزه امریکني شهریانو او همداشان هغو افغانانو لپاره چې